دې ته هیڅ ضرورت نه و چې هغه د خطرناکه ترهګر په توګه ونیول شي. دا نیونه په خپله یو غیر عادلانه او بې اساسه ده او چې په کومه طریقه ونیول شو هغه په خپله ډیره پریشانونکې ده. د مشال راډیو آذربایجان څانګې خبریال فرید مهر الزاده په مئی میاشت کې نیول شوی و. هغه د حکومت پر پالیسیو نیوکې کولې. هغه په سماجی مسلو او ټولنیزو ستونزو هم خبرې کولې. خو حکومت هغه په درغلیو، ټیکس او په غیر قانوني توګه بهر ته په پیسو لګولو تورن کړی و. هغه خلک چې زموږ په شان هیوادونو کې تنقیدي نظرونه ورکوي، مقالې لیکي یا څرګندونې کوي، هغوی همیش په ویره کې ژوند کوي. خو موږ ته نه کوله چې له فرید سره به دغسې کیږي. Yəni Fəridlə bağlı bizim belə bir gözləntimiz və yaxud tətikdə olaq ki, Fərid həbs olunacaq, belə bir şey yox idi. د آزاد اروپا آزادي رادیو مشر سټیفن کاپس د مهر الزاده د خوشی کولو غوښتنه کړې. مهر الزاده اقتصادي نابرابرۍ په اړه مقالې لیکلې وي او د ابازیس میډیا په نامه تحقیقاتي ویبپاڼې کې خپرې شوې وي. موږ یوازې په 15 میاشتو کې د 33 فعالانو د نیونو یا د هغوی د مجرم ګرځولو قضیې ثبت کړي دي. فرید او نور آذربایجاني خبریالان په مجموعي توګه د 10 کلونو د بند له سزا سره مخامخ دي. دا ډیر جدي او ډیر پارونکی کار دی. This is very serious. It's also completely outrageous. د آذربایجان حکومت پر پالیسیو انتقاد نزغمی ان تر دې چې پوهانو خبرې هم نه برداشت کوي. Siyasəti qura bilməz. Regionlarda əmək haqqının az olması ilə yanaşı, iş yerlərinin sayının da az olması